خوش کیته یوې مړه ما سره پښتو کې خبرې کوا وې زره باندې دومره خوشاله نن وین تا باندې انګلیزی کې خبرې کوم کینا کینا باندې ما باندې دا وایا نه چې هغه سی ویل چې اور باندې کور کې نشته سبا باندې راشه نه دروغه ما او بس ٹھیک دی وې سبا باندې لاړه شو زما کوئی دن باندې خبر راو کا وې ما باندې واده وشي نه بیا ستا باندې واده بندوبست کوم خو دې ما ته دا ووایا کې تا باندې څوک خوښ دي او که نه یوه لفظ سلیم خان خو هغه ما سره وینه نه کوي وې اسپیره به وینه جیب باندې با کمزوري زی هغه جیب باندې سر باندې نوټ اچو اخپولا باندې ستا ویا باندې راضی ہوشی اوے دا ما باندې کار دے اوے دا سے باندې او خاندل لگا خیرانے باندې او خاندی لالا ستا سو خبری دیر خوگی اوے ما باندې خور دینا دست آقا خوردم جمیلی دا زما دوست دی زما ډیر خوب دوست دی بالکل هم څنګه چې ستا خور ده کنه دغه څه زما خور ده جمیلی ته ماته ته وویل چې د جمیل د کور نه څوک راغلی و کنه خور یې راغلی و لالا خو ته نه وینو ما ورته سبا راځم سبا به راځي دا خو لکه بس صحیح خبره داسې صاحب سلیم خانه چې سبا به ته ما سره دلته ځکه چې ستا په وړاندې د دې رشتې دا خبر وشي کنه ستانه بغیر اوس زما سوک دی او یار څنګه چې ستاسوک نشته دغه سې اوس زما بغیر نه تاسوک نشته زه به راځم او ضرور به راځم ځکه چې زما د خور رشته کېږي خبر پکڑا سما زړه کوي ورغی چې هغه ژوند دی دا په څه نشته چې کم زه دا کم زه دا وي بیا سي چې نو زتا هو لاس باندې نیولې دي زخمي زخمي شوی دا زیخا باندې پریدا نا راغ جنه کور باندې لاړو شنا ا تاغه رور باندې کور نا بار لاړو شي نا ما باندې بیڑی بچا پوسی ٹھیک دا لاشا شنو لاړ نشي اوس درا اوس ٹھیک باندې خبرو کوا زی باندې دو کو ما باندې راشه